شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربان دی مینوالو کتونکو زیم بخت الله جان حسرت د پښتو فاین ټی وی سره کتونکو تاسو ګورئ چې نن په شیرګړ بازار کې محکمه انهار لګیا دي اپریشن کوي د تجاوزاتو خلاف د سلسله کې اډیشنل اسسټنټ کمشنر حاجی فرمان صاحب او اس ډی او صاحب د اریګیشن هغه موجود دي موږ به حاجی صاحب سره خبرې کوو تاسو پته کوو د دې اپریشن په حواله باندې چې دا اپریشن خو کال په کال کیږي اپریشن وشي او دا غي نه پس اس ډی او صاحب هم ولاړ دی او اس صاحب هم ولاړ دی بیا هغه سیزونه راشي او دلته دا اوبه داسې ښایي چې پټو ته کله خلک لاړ شي او په کې غنم او جوار وکړي نو باقی که نور سیزون را اوخیجی نو دا دلتا چکتون گن دی اغا دیتا خلق گرزه یو دا اوبه داسی ندی چه سڑه اوه چه دا نیر اوبه دی یو زمانه مشارانوی داسی هم وا چه نیر پا اوبه که چه با کما کاوه پا خشوا نو اغا با مثالی و دا پیخور دا کاوی مقابله بای کولا خب اوز دا اوبه داسی دی چه سڑه پی او دست قدرم نشی کوله نو دام یو مساله دا و دا دی سره سره منوالو کتون کو دام یو دیر اهم خبره دا چه ریاست یو سو زمداری دی اول د ریاست زمداری دا تعلیم بچو تا ورکول د سر سوره ورکول او روزگار ورکول نو ډیر عجیبه غوندی خبره دا چې حالان کې شدا د ریاست زیده د نیر په غاړه باندې او د سړک او د نیر ترمنځ خلک روزگار کوي او په دې باندې د ډیرو خاندانونو د بچو د رزق دارومدار دی د تعلیم دارومدار دی نو چې دا لری شي او ریاست دا تنظیم ونکي چې هغه ته متبادل زی ورکي چې هغه ځان لپاره په هغه باندې روزگار کوي د دې بس کېږي نو ایس صاحب موجود دی ایس ڈی ایم دی د تحصیل ای سره به خبرې اترې کوو السلام علیکم حاجی صاحب وعلیکم السلام حاجی صاحب دا راته ووایي کال په کال تاسو راشئ د حکومت مشینډری راشي محکمې راشي اهل کار راشي او په یو ورځ باندې د حکومت په بلا تاوان وشي او هغه څیز بیا کال پس جوړ شي دا څه کیسه ده دا خبرداره چې لکه دا خلک چې کوم موږ د ډپارټمنټ راغلی دی او د دې اپریشن کو لګیا یو نو د دې تقریبا څو پیرې موږ دې ته نوټس ورکړې ډپارټمنټ نوټس ورکړې چې بای دا کم انکروچمنټ دی دا تاسو خپل آپ کی مدد سے چې کړی دا تاسو لر کې دی دینا خو چونکی دې د ټف نه مس نشو نو موږ به اپریشن کولو باندې مجبور شو او دا د ګورنمنټ چې کم ایریا را دا کروڑونو کې د دې حساب کتاب دی دا چې کم منګه نن لګي او کم اپریشن کو او د دې کم دا سایډونه دي او د دې ایریا چې کم انکروچمنټ ته دا په کانالونو کې دی او د دې چې کب دې کاسټ چې کب دې دا په کروڑونو کې راځي نو دا خبردار چې د بهر دی کې دا اپریشن شروع دي نو منګه هم چې کب دې سر تاسو خبره کوي وزیر اعظم صاحب وي چې غریب بنه چړي تاسو په دې سیس کې ټول غریبانان افیکټ کیږي ها دا چلی غریب اوس چې د سرکار مکه دا کی انکروچ کی نو راغه حل خپل نشته کنه اوس د دکان دی د دکان چې کم هیر یا د کم خپل باونډری دا ډیر پاغه کی وتی د دې سرکار مکه ته کب د تجاوز نه کوي ال تر انکروچ مین نه کوي نو غریب هم نه متاثر کړي سی سړک په غاړه باندې د ګل پورز باندې یو غټه میله لګي پاغه میله کې دلته چې دا غند او دا سجل د سونه سبزیان یو پروټ هغه خلک هم خوري دلته دا سړک باندې وسم پراتی دی او دا بازار ډیران مثال ورکي د تاسو خو یو ډپارټمنټ هم تاسو وانډر دی چې هغه ته ټیمې وي هغه ولې په دې هفته کې صفایي قدر نشي کولای د دینې اره د دینیر خو ځا اریګیشن ځمادار شو نو سرجی د دې سړک څوک ځمادار دی ها دا د چلی چې دا ټیمې چې کوم دا د کله چې ویکلی کم هغه فایر لګي میل لګي نو هغه کې باقاعده ټیمې باقي کې انوال دی د ټیمې دا ډیوټي دا چې کم وخت کې میله ختمه شي هغه صفایي کوي خو چونکې دا خو د مین روډ دی نو بده کې هغه صفایي باقاعده سره کوي باقي کې ما انسپکشن نکړي دي خو چونکې دا مین روډ دی د باندې خلک زیرا دي نو مطلب دا لري په لار باندې کدي سره خلک خوراک کوي نو هغه غن ګرځي خو چونکې دا ویکلی میله لګي او هغه په صفایي چې کوم دی باقي باقاعده را دي او هغه تر خپل اکوئپمنټ کی هم څو امید ولري چې آینده به دا انکروچمنټ بیا نه نه چې تاسو خو لری کو ان شاء الله تعالی زما خدا امید دی چې کم انکروچمنټ نن کو ریمیو کو نو ان شاء الله آینده پورې به چې کوم دی خلکو تمنګ اویرنس ورکو چې چونکی دا تاسو یو کولارا دلته کې بغرین بیلټ لګي دغه بخمدار ګلونه یا چمنونه وي نو مطلب دا دی مخ ته دا دی دکانونو مخ ته یا رچا کم کورونی دی مخ ته زبردست ایریا ای دا به یو دا مطلب دا ویزټ زی وي نو دا به ان شاء الله تعالی ډپارټمنټ ویلی دی چې دغه به موږ امپروومنټ کو او دا به خیر موږ دا دوه سایډونه به مده کولې کو چې دا خلک چې کب دی دلته راځي دی لپاره یو پارک ته شکل ورکي او دغه خلک مطلب دا چې کینی نو ولا مزه به ورکي ټانکیو سرجی
تاسو خبرې وکړې مینوالو کتونکو تاسو د ایس ای پیغام واورېدو یقینا دا زموږ وطن دی دا زموږ خاوره ده د دې خاورې په موږ حق دی رزق به م ګټو خو د هغې دا مطلب نه دی چې زه به لار کې کینم او ډاکې به کومه ټوپک به را سره یي او د بل د بچي رزق به را تروړمه په دې لار باندې دا یو داسې لار ده چې دې باندې خلک ځي په دې باندې ویزیټر ځي د پوره دنیا نه را ځي چې د اټلي نه یو سړی را روان شي د فرانس نه را روان شي د سویزرلینډ نه را روان شي او شیرګډ ته وګوري نو یقینا دا د افسوس خبره ایس ډي او صاحب موجود دی هغې سره به یو دوه خبرې کوو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر جی دا راته وایي تاسو آپریشن کوئ ډېره ښه خبره ده الله دې وکړي چې کامیاب شي او ښه آپریشن وشي او د هغې نه پس دا مینټین پاتې شي خو سر دا راته وایي تاسو د خلکو ته نوټس ورکړی وی دې ته مونږ باقاعده یو نوټس نه دوه دوه درې درې نوټس یې تلی دي او بالکل زموږ سره اندر ریکارډ دي او دا چې ونه شو نو اوس هم خلک اپنی مدد اپ لګیا دي زموږ سره مونږ هم کار کوو خود یې هم لګیا دي سر خپل خپل انکروچمنٹ په خپل باندې ریمو کوي سر تاسو مطلب دا دی چې کوم خلکو نوټس باندې عمل نه دی کړی خو تاسو مجبورن لري کوي بل مونږ خو ټول لري کوو اے ٹو زیڈ چې څه دی هیڅ حکومت اعتراض نشي کولای د دې د وجې نه مونږ د هغه سر نه شروع کړی دی ټل انډ پورې به دا آپریشن ان شاء الله جاری که په یو ورځ کې که په دوه کې که په هر څو کې ختمېږي مینهوالو کتونکو تاسو ایس ډي او صاحب هم واورېدو ټولو خلکو ته دا اپیل کوو چې حکومت سره د ادارو سره تعاون وکړي او هغه کار مه کوئ کوم کار چې زمونږ د ښکلا او زمونږ د دې خاورې هغه خلاف وي او مونږ ته پرې نقصان رسي او خلک پرې راته ګوته نیسي مینهوالو کتونکو دې سره خپل کوربه بخت الله جان حسرت ته اجازه ورکوي د خپل ځان خیال ساتئ خاده و آباد اوسئ د لوی الله په امان